د لومړی کال دوهم سمستر محصلینو لپاره د اناټومي مضمون پنځم لیکچر باندې کوم. لکه څرنګه چې زموږ موضوع سکرل ناحیه ته رسېدلې وه، په سکرل ناحیه کې هم پنځه ویرتبراګانې دي او په اس سره ښودل کېږي. لومړی ویرتبرا په اس ون سره، دوهمه په اس ټو، یعنی سکرل ټو، سکرل تري، سکرل فور، فایف. دا سره فیوسډ دي، فیوسډ مانا نښتي دي یو بل سره، او یو هډوکی جوړ کړی چې هغه هډوکي ته سکروم بون ویل کېږي. نو موږ به دغه ویرتبرا جلا جلا نه لولو، دغه پنځه واړه به یو ځای لولو، ځکه د پنځو واړو یو ځای یو بون جوړ کړی چې هغې ته سکروم بون ویل کېږي. ډیټیل لیټر یعنی وروسته تشریح کېږي، دا مانا چې همدې سلیډ پسې اوس تشریح کوو. سکروم بون دی، د دې لوکیشن موږ وایو آن مډ لاین، په مډ لاین باندې یا د مډ لاین په سر، د ایل فایف نه لاندې، د پیلویک په پوسټیریر وال کې، او د هپ بونز په مینس کې موقعیت لري. سلیډ کې لوکیشن ښیم، د ایل فایف نه ښکته، د هپ بون په مابین کې، د مډ لاین په استقامت باندې، مډ لاین باندې واقع دی، او د پیلویک په پوسټیریر وال کې دا موقعیت لري. دغه هډوکی یو بیز لري، قاعده لري، یو اپیکس لري. د دې بیس چې کوم دی هغه سوپیریر ته موقعیت لري، یعنی پورته موقعیت لري. دا ټول د دې چې دی بیس دی، او بیز چې کوم دی د ایل فایف سره یو زاویه جوړوي، انګل جوړوي، چې هغې ته پرومونټوریوم ویل کېږي. پرومونټوریوم څه شی دی؟ د ایل فایف او د سکرل بیس ترمنځ چې کوم دلته انګل جوړیږي، دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ پرومونټوریوم وایو. انګل دغه زاویه چې جوړیږي، یا دغه پرومونټوریوم، په نارینهو کې یا میل کې 118 ډیګري ده، او په فیمیل کې 126 ډیګري ده. بل دغه بون چې کوم دی یو اپیکس لري، اپیکس دی چې کوم دی هغه ښکته موقعیت لري. سلور سرفیس لري، چې د دې سلور سرفیسه یو انټیریر سرفیس دی، یو د دې شاته چې کوم دی هغه ته پوسټیریر سرفیس وایو، او دا د دې لیټرل سرفیس دی. یعنی یو لیټرل سرفیس دا شو، یو دا شو، دوه سرفیسه، یو انټیریر درې، یو پوسټیریر سرفیس شو، چې په دې سلیډ کې واضح ډول باندې انټیریر سرفیس، پوسټیریر سرفیس، او دلته چې کوم سرفیسونه دي هغه ته وایو لیټرل سرفیس. د سکرل بیز یا قاعده به موږ فرسټ تشریح کوو، لومړی په دې باندې به بحث کوو چې په دې کې کوم ساختمانونه دي. که چېرته د سکرل بیز ته موږ متوجه شو، په ځیر سره ورته وګورو، دا سکرل بیز دی چې دلته کوم ساختمانونه موقعیت لري، دغه نه بحث کوو. لومړی د اس ون د ویرتبرا سوپیریر سرفیس هغه دلته موقعیت لري، سوپیریر سرفیس آف فرست سکرل ویرتبرا. موږ وایو دا بیز چې یادوو، دا د اس ون په واسطه جوړ شوی دی. ګوره دا اس ون دی، د دې په واسطه جوړ شوی. نو په سوپیریر کې سوپیریر سرفیس آف اس ون دی، همدغه اس ون سوپیریر سرفیس دلته موقعیت لري. بل چې کوم دی، سوپیریر فورامین آف سکرل کانال. فورامین یو سوري ته ویل کېږي. د سکرل کانال سوپیریر فورامین یا اوریفیس یا خوله فوها دا موقعیت لري. دا هم بیز دی، خو دا د پوسټیریر طرف نه تصویر اخیستل شوی، دلته تصویر د انټیریر طرف نه اخیستل شوی. دا انټیریر ویو ده او دا پوسټیریر ویو ده. دلته دغه سکرل کانال په واضح ډول نشو لیدلی، نو ځکه موږ پوسټیریر ویو ته ضرورت لرو تر څو دا موږ په ښکاره ډول سره واضح کړو چې د سکرل کانال سوپیریر اوریفیس کوم یو دی. دوه ساختمانونه شو. دریم لیټرل پارټس، دا لیټرل پارټس دی، دا لیټرل پارټ شو، او دا لیټرل پارټس دی، دا به کې موقعیت لري. دا د دې پوسټیریر طرف نه وګورو، دا لیټرل پارټ شو، دا لیټرل پارټ شو. د لیټرل پارټ په پوسټیریر کې، د لیټرل پارټ په پوسټیریر کې سوپیریر آرټیکولر پروسس دی آف اس ون. د همدغه اس ون سوپیریر آرټیکولر پروسس دا یو، او دا یو دی ته وایو سوپیریر آرټیکولر پروسس وایو. بل ساختمان چې کوم دی، د سوپیریر آرټیکولر پروسس او د لیټرل پارټس ترمن ناچ دی، چې هغې ته موږ سوپیریر ویرتبرل ناچ وایو. سوپیریر ویرتبرل ناچ چېرته موقعیت لري؟ د سوپیریر آرټیکولر پروسس او د لیټرل پارټس په مینس کې موقعیت لري. دا سوپیریر آرټیکولر پروسس دی، دا لیټرل پارټ دی، د دې په مینس کې چې کوم ناچ دی هغې ته موږ وایو سوپیریر ویرتبرل ناچ وایو. سرفیسونو څخه بحث کوو، انټیریر سرفیس ته راځو.
په انټیریر سرفیس چې کوم دی دا د ورتبراګانو او یا د ورتبرا د باډی په واسطه جوړ شوی دی او په دغه سرفیس کې سلور دانی یا فور ترانورس لینونه دي فرست سیکنډ ترډ او فور دا سلور لینونه دلته موقعیت لري دغه لینونه د څه شي نه رامنځته کیږي دا د سکرل باډی یعنی د سکروم د سکرل ورتبرا د باډی د یوځای کېدو نه دغه رامنځته کیږي چې دته موږ څه شي وایو سکرل دته موږ وایو ترانورس لین ورته وایو او دا د سکروم بون کې چې کوم ورتبراګانې دي یعنی سکرل ورتبرا د یوځای کېدو نه رامنځته کیږي د دې ترانورس لینونو په دواړو خواو کې فورامینونه دي تقریبا په انټیریر کې اته دانې راځي چې دته انټیریر سکرل فورامین ویل کیږي دې ته موږ څه وایو انټیریر سکرل فورامین ورته وایو دا ترانورس لین دی ترانورس لین په دواړو طرفونو کې فورامینونه دي د سکروم د هډوکي پوسټیریر سرفیس ته موږ راځو پوسټیریر سرفیس کې لاندې ساختمانونه شامل دي لومړی میډین سکرل کریسټ دې ته موږ میډین سکرل کریسټ وایو د میډین سکرل کریسټ په دواړو خواو کې انټرمیډیټ سکرل کریسټ دا انټرمیډیټ سکرل کریسټ د میډین سکرل کریسټ په انفیریر کې په دوه برخو باندې ویشل کیږي چې هرې برخې ته سکرل هارن ویل کیږي دا هم سکرل هارن دی دا هم سکرل هارن دی یعنی سکرل هارن خپله د میډین سکرل کریسټ انفیریر پارټونه دي چې دلته دا سکرل میډین سکرل کریسټ په دوه برخو باندې تقسیم شو یو د دواړو برخو ته سکرل هارن ویل کیږي دا دواړه دي چې زه په کوم ځکه ماوس کوم دا هم سم سکرل هارن دی دا هم سکرل هارن دی هارن خکر ته ورته ساختمان ویل کیږي خکر ته ورته ساختمان ته ویل کیږي د میډین سکرل کریسټ میډین سکرل کریسټ دی په دواړو خواو کې انټرمیډیټ سکرل کریسټ دی د انټرمیډیټ سکرل کریسټ په دواړو خواو کې بیا پوسټیریر سکرل فورامینونه دي دلته هم په اتدانی د تعداد نظر اتدانی دي لکه په انټیریر کې چې پوسټیریر کې هم دي دته بیا پوسټیریر سکرل فورامین وایي دلته ورته انټیریر سکرل فورامین دلته ورته پوسټیریر سکرل فورامین وایو د پوسټیریر سکرل فورامین په دواړو خواو کې لیټرل سکرل کریسټ دي دا لیټرل سکرل کریسټ دا هم لیټرل سکرل کریسټ رو رازو لیټرل سرفیس ته لیټرل سرفیس په دوه برخو کې موږ مطالعه کوو د لیټرل سرفیس سپیریر پارټس چې په دې کې آرټیکولر سرفیس ته او سکرل ټیوبریسټی د دوه برخې شپې شامل دي او د لیټرل سرفیس انفیریر پارټس د بارډر په شکل باندې امتداد لري یعنی د بارډر شکل لري بیا یادونه کوم لیټرل سرفیس دوه دانې دي دا هم لیټرل سرفیس شو دا هم لیټرل سرفیس شو د لیټرل سرفیس سپیریر پارټ کده ته وګورو آرټیکولر سرفیس لري مفصلی سطح او سکرل ټیوبریسټی لري د لیټرل سرفیس انفیریر پارټ د یو بارډر په شکل باندې څه لري امتداد لري د سکروم د هډوکي اپیکس یا سوکا اپیکس چې کوم دی دا خکته د انفیریر لخکته موقعیت لري او د کوکسیجیوس بون سره څه شی لري رابطه لري یعنی په دې شکل کې موږ په واضح ډول لیکلو شو دا اپیکس دی اف سکروم بون دا کوکسیجیوس دی د کوکسیجیوس سره څه شی لري رابطه لري د دې نه وروسته موږ بل بون شروع کوو وړوکی بون دی چې هغې ته موږ وایو کوکسیجیوس بون وایو کوکسیجیوس بون لکه څنګه چې تاسو ما لیکنه کړې ټرینګولر بون مثلث ته ورته شکل لري میډ فرام 4 to 3 ورتبرا د سلور یا شپږو ورتبراګانو نه جوړ شوی دی موقعیت آسان دی د سکروم د هډوکي نه لاندې موقعیت لري که تاسو دې شکل ته وګورئ دا ټرینګولر بون چې کوم دی 1 2 3 4 د سلورو ورتبراګانو نه تشکیل شوی دی دا سکروم بون دی د دې نه لاندې څه کوم بون دی دا کوکسیجیوس بون دی کوکسیجیوس بون دوه سرفیس لري انټیریر سرفیس او پوسټیریر سرفیس او دو بارډر لري لیفت بارډر او رائټ بارډر د شکل ته وګورئ دا پوسټیریر سرفیس شو بل چې کوم دی انټیریر سرفیس ته دوه لیټرل بارډر لري یو رائټ شو بل لیفت لیټرل بارډر شو یو بیس لري چې دا پورته موقعیت لري سپیریرلی ون اپیکس یو سوکه لري چې هغه لوکېټ انفیریرلی لاندې موقعیت لري د بیس په دواړو خواو کې پروسیس دي چې هغه ته موږ کوکسیجل پروسیس وایو کوم پروسیس ورته وایو کوکسیجل پروسیس دغه پروسیس
لسکرل هارن سره څه شي کیږي جین کیږي وسره جیمز وذ سکرل هارنز ادې ته مونږ کوم پروسس وایو ادې له چې کوم پروسس دی هغه ته مونږ دا سکرل پروسس دی کوکسیجیل پروسس د سکروم له سکرل هارن سره دا څه شي کیږي جین کیږي لکه په دې سلر کې چې مونږ لیدل شو دا سکرل هارن دی سکرل هارن دلته وګورئ تاسو سکرل هارن دلته آرټیکولر سرفیس لري دا څه شي لپاره دی دا د کوکسیجوس بون دا کوکسیجوس بون دی د دې د کوکسیجیل پروسس لپاره دی او دې سره څه شي کیږي جین کیږي مونږ ورتبرل کالام ختم کړ د ورتبرل کالم عمومي منظره وایو دا اکسټرنل فیچر اف ورتبرل کالم یعنی د دې خارجي منظره وایو چې خارجي منظره کوم شکل لري دا سه مونږ ورته وایو په خارجي منظره کې به فور کرویچر سلور انحناګانې دي کرویچر معنا انحنا یو په کوم ایریا کې ده یو سرویکل ایریا کې ده چې هغه ته مونږ سرویکل کرویچر وایو هغه انټیریرلی کنویکس دا معنا چې مخې خواته محدب ده توراسک کرویچر توراسک نه هي کې چې کومه انحنا ده هغه پوسټیریرلی کنویکس شاته څه شی ده محدب ده لومبر کرویچر دا انټیریرلی کنویکس ده سکرل بیا پوسټیریرلی طرف ته څه شی ده محدب ده لکه سلیټ کې چې مونږ کتلې شو پاسانه د دې خارجي منظره یا اکسټرنل فیچر داسې مونږ ګورو ګورې دا راس انداز ډایرکټ مستقیم شکل نه لري انحناګانې لري دا سرویکل نه هي کې انحنا لري ګورې مخ خواته راوتې ده نو دې ته مونږ وایو چې انټیریرلی کنویکس مخ خواته څه شی ده محدب ده دا د ملا ناحیه ده د سینې ناحیه ده شاته د تورکس ناحیه ده دلته چې کوم فقرات دي دا پوسټیریرلی کنویکس شاته خواته محدب دي راوتې دي لومبر ناحیه کې بیا انټیریرلی محدب بیا مخ خواته راوتې دي مګر د سکروم ناحیه کې ډیر د پوسټیریرلی کنویکس شاته څه شی شوی دي کنویکس شوی دي یا محدب شوی دي فور سرفیسز خارجي منظره کې وګورو فور کرویچر لري او فور سرفیسز سلور سطح لري یا سلور سرفیس لري انټیریر سرفیس چې پویګو د ورتبرل باډي په واسطه تشکیل شوی دی د څه شي په واسطه جوړ شوی دی د ورتبرل باډي په واسطه جوړ شوی دی د انټیریر سرفیس څخه ور انټیریر سرفیس کې ورتبرل باډي د موږ باډي ویلې چې د هر ورتبرا باډي د دې په انټیریر کې ده نو ځکه د ورتبرل کالم انټیریر سرفیس هم څه شي کې جوړې وي دوهم چې کوم دی پوسټیریر سرفیس پوسټیریر سرفیس چې کوم دی د ورتبرل کانال دغه په خپل میډ لاین کې یو تیغه مانند ساختمان لري چې هغه ته ورتبرل کرست ویل کیږي دا ورتبرل کرست لري دا ورتبرل کرست د سشنه تشکیل شوی دی دا د سپاینوس پروسس نه جوړ شوی دی د سشنه جوړ شوی دی د سپاینوس پروسس نه جوړ شوی دی او د دې تیغه یا د سپاینوس پروسس په دواړو خواو کې څه موقعیت لري ورتبرل ګروف موقعیت لري سلایډ ترازو دا پوسټیریر سرفیس دی په پوسټیری سرفیس کې موږ وایو چې یو ساختمان دی تیغه مانند راوت دی ساختمان دی هغه ته څه وایو ورتبرل کرست او ورتبرل کرست د څه شي جوړ شوی دی هر ورتبرا تاسو ته په تیر لیکچر کې مې ویل چې سپاینوس پروسس لري او سپاینوس پروسس نه دغه ورتبرل کرست څنګه شوی دی جوړ شوی دی او د دغه کرست په دواړو خواو کې داسې لانجیټیودنل ګروف وي اوږد ګروف یا طولانی میزابه وي چې هغه ته ورتبرل ګروف ویل کیږي دې طرف ته هم ګروف شته او په دې طرف کې هم ګروف شته دی رازو لیټرل سرفیس ته لیټرل سرفیس چې کوم دی د کومو ساختمانونو یا د کومو سټرکچرو لرونکي دی لیټرل سرفیس کې دا سټرکچر شامل دي ترانورس پروسس چې موږ ترانورس پروسس پیژنو چې د څه شینه رامنځته شوی دی پیډیکلز او پیډیکلز چې وای دا پیژنو دا هم په لیټرل سرفیس کې واقع دی بل چې کوم مهم ساختمان دی انټر ورتبرل فورامین دا درې ساختمانونه چې کوم دي دا د ورتبرل کالم په لیټرل سرفیس کې موقعیت لري.